Bismillahirrahmanirrahim. Malgoro khara class Java videos ni au padi video ke mukta so pipe sample and exception handling ban bakar ko sai de yani the pipe sample the pipe sample wai sai de malgoro the character ya the rules से शायद है पसंद के पर exception handling के नज़म चेता slides था और slides के लिए बारह के मुकम्मल मालूमात वही सही है दलता सो कोई pipe sample in exception. This feature allows you to cage multiple exception in a single cage block. ملګرو د دې نه مخکې موږ تاسو ک ملټیپل ایکسپشنز یې موږ سره یا ملټیپل ایرر او ته غواړې هغه کیج کې نو ته مجبور وي چې تا به ورته ملټیپل کیج بلاک جوړاو خو نن موږ تاسو په یو کیج بلاک وي دا کیج بلاک به یوي هغې کې موږ سره څه شي ایکسپشنز هینډلینګ چې دی هغه به د یو نه اضافه تري تاسو دوه درې هم کولی شئ پکې نو موږ تاسو دلته وګورئ دا ورته وایي چې before Java 7 version دا اصل کې version دی زه دلته کولی شم چې version ورته ورکړم صحیح دی دا مثلا version دی 7 version or 7 version say that kind before 7 version Java 7 version you were restricted to cage only one exception per cage blocks cage block دې مطلب دا دی چې د وم ورژن نه مخکې چې څومره ورژن راغلی وي د جاوا هغې کې به تا کولی شو چې په یو کیج بلاک کې فقط یو ایکسپشن ته هینډل کړي یو نه زیات نه خو د وم نه پس چې څومره ورژن راغلی دي هغې کې ته کولی شي پایپ سمبول استعمال کړي د یو نه زیات پرابلمز یا د یو نه زیات ایکسپشنز ته هینډل کړي صحیح ده ملګرو it has 4 cases دا څلور کیسز لري او دا څلور وړه به موږ سره ګورو دلته کیس 1 او دا کیس 2 دی په بل سلاید کې ما سره کیس 3 او کیس 4 دی موږ په دې ویډیو کې موږ تاسو په کیس 1 کیس 2 باندې کار وکړو روانه ویډیو کې موږ تاسو په کیس 3 او کیس 4 باندې کار وکړو موږ کیس 1 څه وایي unchecked exceptions are not required to be available in tray block صحیح ده کنه په tray block کې ضرور نه دی چې دا وایي ښه ملګرو uncheck او check په باره کې که بیا هم تاسو معلومات نه لرئ نو لاړ شئ زما د ویډیو زما د ایکسپشن هینډلینګ ویډیوز اوله دویمه درېیمه ویډیو وګورئ نو تاسو ته به دا کلیر شي چې یار چیک انچیک ایکسپشن څه ته وایي که چېرته تاسو په چیک او انچیک ایکسپشنز باندې نه پوهېږئ نو بیا دغه ویډیو بې فایده راته په دې ایتي په معنا باندې بیا تاسو نه پوهېږئ سمه ده ملګرو دلته تاسو وګورئ کیس 1 کې څه وایي ما ته ګوره کیج کې زه څو پرابلم غواړم چې کنټرول شي یو ارتمټیک ایکسپشن دی بیا ما سره دلته وګورئ دلته پایپ دی بیا نل پوینټر ایکسپشن دی دا هغې ویریبل دی یعنی د کیج بلاک ماته دوه ایکسپشنز هینډل کوي سمه دوه ایکسپشن او دواړه ما سره انچیک ایکسپشنز دي اوس دا ضرور نه دی چې په ټری بلاک کې هغه پرابلمز هم موجود دي مثلا دا ګوره د ارتمټیک ایکسپشن پرابلم په ټری بلاک کې موجود دی خو د نل پوینټر چې کوم پرابلم دی هغه دلته موجود نه دی نو دا وایي ضرور نه دی صحیح دا کیس نمبر 1 شو ضرور نه دی چې دواړه سلفي سره ضروري دویم کیس چې دی check exception are required to be available in tray block دې مطلب دا دی که چېرته فرض مثال تا سره یو کیج بلاک وي او هغې کې ګورې دا interrupted exception او file not found exception دا ټول ما تشریح کړي دي په چیک او انچیک ایکسپشن کې اول او دویم ویډیو د ایکسپشن هینډلینګ لیست کې تاسو وګورئ دا ټول ما تشریح کړي چې دا ما سره انچیک ایکسپشنز دي اوس که چېرته ته انچیک ایکسپشنز هینډل کوي نو بیا د دې کوم چې ایرر پاسبل ایرر چې کوم امکاني ایرر یا مسټیک دي هغه به ته باید 100% په ټری بلاک کې وي که چېرته دلته نه وي بیا دا ایرر دی دا پروګرام به نه رن کېږي سمه ده ملګرو نو زه راځم دلته ګورئ ښه زه په دې باندې پریکټیکل کار کوم په دې دواړو باندې نو راځم چېرته ایکلیپس ته مخکې دیم چې ایکلیپس ته لاړ شم ملګرو که تر اوسه پورې تاسو زموږ د یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ د یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړئ او دا ویډیوز حتما خپل ملګرو سره شیر کړئ دا ویډیوز پریکټیس وکړئ ملګرو چې دا ویډیوز اډوانس لیول ته موږ روان یاستو موږ هغه بیسک لیول پروګرامینګ نه وځو درګه نو زه راځم دلته څه کار کوم دیز ته راځم کوم ځای ته ایکسپشن هینډلینګ پروجیکټ ته راځم یا ایکسپشن پروجیکټ هغې نه پس ګورم چې ما سره کوم یو ټیسټ کلاس دی زه به دا ټیسټ کلاس اوپن کړم دا ما سره خالي دی او زه به دلته څه کار وکړم دلته به سمپل ورته وایم فور ایگزامپل زه راځم دلته ورته وایم چې ما ته ټری اول به زه ورته وایم چې system dot out dot println صحیح ده که نه print dot out dot println نو زه به راشم دا به واخلم څه شی ورته وایم چې 10 divide by 0 دا ما سره چې دی یو ایرر دی کلیر ده که زه دا رن کوم نو دا ما ته وایي چې دا arithmetic error دی صحیح دی یا exception دی کلیر دی ملګرو دا arithmetic دې هینډلینګ دپاره به زه arithmetic exception رن کوم یو بل error دی چې null pointer ورته وایي اوس null pointer کوم یو دی که کله فور ایگزامپل اول په دې باندې ځان پوه کړي چې null pointer زه به دا څه کومه کومنټ مې کړه null pointer exceptions به زه څنګه جوړ کړم فور ایگزامپل زه ورته وایم چې int یو array ماته واخله فور ایگزامپل زه به ورته وایم چې numbers زه به ورته وایم چې intn
and صحیح ده کنه یو د نمبر ارې مې واخسته is equal to for example زبل تراشم ورته ما چې 3 5 and 6 دا اوس ګورئ موږ دا ما سره یو ارې ده دا ما سره یو ارې ده کلیر ده چې په دې کې ما سره درې نمبرز پراته دي اوس لازم دلته ورته وایم چې ماته څه وکړه int زه به ورته وایم چې length یا زه به ورته وایم چې L is equal to n dot length مې واخیسته دا تاسو وګورئ اوس ملګرو د دې مطلب څه شی دی دې مطلب دا دی چې په د n چې کوم length دی هغه واخله ماته په L کې واچوه او هغې نه پس به زه ورته وایم چې system dot out dot println کا ماته څه شی زه به ورته وایم چې for example ماته L print کا نو زه دا print کوم ګورم چې دا ماته څه وایي دا ماته وایي چې 3 نه مطلب دا چې ما سره 3 elements دي په دې کې که زه دلته راشم for example 7 او همداسې 8 واخلم نو ما سره اوس 5 elements شو که زه دا رن کوم نو دا ماته وایي 5 ځکه چې د n چې کوم ارې ده د هغې length ما واخیسته په چې کې واچو دلته ما په L کې واچو اوس که فرض مثال دا length نه لري دا ګور دا اوس error دی صحیح ده که نه دا مستقیم داسې واخیسته دا وایي چې n کې ما سره length نشته ده نو دا ګور دلته error دی دا ګور تاسو ګورئ دا initialize variable ورته وایي نو زه راځم ورته وایم سمه ده نو بیا دا نل واخله نل نه مطلب چې دی چې دا n تر اوسه پورې خالي دی ما پکې څه نه دی اچولی خو هغې نه پس زه راغلم دلته مې ورته ویلی چې د n length واخله په دې کې واچو نو په داسې حالت کې دې ته وایي چې دې ته وایي null pointer exception یعنې دا ما سره نل دی خالي دی او تا یې اخیستی د هغې length دې په L کې اچولی او بیا دې شو کړی دی نو اوس ما ته معلومه شو چې ما سره دوه errors دي دلته یو ما سره څه دی control x دلته ما پیسټ کړه داړه یو ما سره دی څه شی یو ما سره error دی د څه شي د null pointer exception دی او بل ما سره arithmetic exception دی که زه دا دواړه شو کوم دا تاسو وګورئ ملګرو دا ما سره دی null pointer exception دیزې کې راځي دیزې نه دی نو زه به دا ختم کړم دا وګورئ او بل ما سره arithmetic خیر زه راځم اوس زه دلته ورته وایم چې دا دواړه ماته هینډل کا دوه کیچ ماته نه دي په کار ماته صرف او صرف چې په کار دی ماته صرف او صرف ماته یو کیچ په کار دی صحیح دی نو زه به څه وکړم اول به راشم دا پروګرام چې کوم دی دا به زه ټرې کې واچوم نو ټرې او هغې نه پس مې دا واخیسته او دا به زه اوس کاپي کړم ورته ټول کنټرول x مې کړه او دلته مې دا پیسټ کړه صحیح دی پیسټ دا تاسو وګورئ ملګرو دا ما سره دا شو په دې شکل باندې کلیر ده تاسو دا هم کولی شئ چې مثلا د خپل variable چې دی دا ته بهر واخلئ دیز کې هیڅ پرابلم نشته دی صحیح دی دا مې بهر واخلم اوس راځم کیچ اخلم ورته وایم کیچ که ماته څه شی یو arithmetic صحیح دی که نه arithmetic exception او هغې نه پس بیا pipe symbol او هغې نه پس ماته null pointer دا ګورئ null pointer exception دا ګورئ او زه به راشم دلته دا واخلم صحیح دی ملګرو null pointer exception او هغې نه پس به زه ورته وایم e د دې هغې څه شی دی variable ده صحیح ده که نه چې دې کې بیا ته مسج پروت وي او هغې نه پس به زه ورته وایم چې for example زه به ورته وایم چې system dot out که ماته system dot out dot println زه به راشم دلته ورته وایم چې exception handled صحیح ده که نه exception handled او زه به دا واخلم well println دا ان ولې دی خواته راځي اوکې دا په دې شی او هغې نه پس به زه راشم دلته به ورته وایم چې اوس کاپي او دلته به زه ورته وایم چې rest of the program دا زما د پروګرام باقي مانده rest of the program نو زه غواړم چې زما پروګرام څه شي normally terminate شي دا ګوره exception handled او rest of the program نو اوس ما ته هغه مسج نه راځي یعنې error نشته په دې کې ما دا هینډل کړ ملګرو د خبرې د کیس 1 دا کیس 1 دی ما سره زه به دا واخلم چې کیس 1 صحیح ده که نه کیس 1 نه مطلب دا دی چې ما په کیچ کې دوه exception دی ما سره arithmetic او null pointer خو دې کې هم ما سره دوه exception موجود یو دا دی او یو دا دی سم ده ملګرو یو ما سره دا exception دی چې دا ته څه کار کوي null pointer جوړوي او یو دا exception دی چې دا ته arithmetic operation arithmetic exception جوړوي که زه for example arithmetic exception دیز نه delete کړم نو دا still problem نه دی ته run که دا به کار کوي دا ګورئ دا کار کوي دا 100% required نه دی چې مثلا ته دلته که مثلا ما سره arithmetic exception وي او دلته کې مثلا ما سره دا نه دا ما delete کړ نو دلته تا اخیستی دی no problem ته دا کولی شي clear ده دلته وایي uncheck exception دا case 1 دی case 2 څه رقم دی تاسو دلته وګورئ په سلایډز کې ما ویل دي که چېرته case 2 interrupted exception in file not found exception اوس دا uncheck exceptions دي uncheck دي یعنی کمپایل په کمپایل ټایم کې نه چک کوي او په رن ټایم کې دا چک کیږي صحیح ده دې ډیټیلز لپاره زړه ویډیو وګورئ زړې ویډیوز وګورئ 1 او 2 کلیر ده موږ زه راځم چې کار کوم دا خلاص شو صحیح ده کیس 1 ختم زه راځم کیس 2 باندې کار کوم کیس 2 وای فور ایگزامپل که چېرته ما سره
دوه checked exception وي صحیح ده کنه دوه ما سره checked exception وي check نه مطلب دا ده چې دا به په compile time کې دا checking کوي uncheck نه مطلب دا ده چې په compile time کې باندې check کیږي په run time کې به check کیږي او دا compile time کې زه راځم ما سره چې دی interrupted exception او file not exception دا صحیح ده کنه نو زه راځم اول اخلم ورته tray صحیح ده دا tray مې واخیسته هغه نه پس ورته اخلم چې cage صحیح ده کنه cage دلته به زه راشم نو څه به ورته په دې شکل باندې او cage کې به زه ورته چې ماته څه وکړه ماته ته به دوه شیان چک کوي یو به ماته file not found exception به ته چک کوي صحیح ده کنه او هغې نه پس بیا pipe ته واخله او د pipe نه پس بیا ماته واخله کوم exception دی بل for example زه به ورته واخلم interrupted exception دی interrupted exception دا مې واخیسته دا دوه exceptions دي اوس دا دواړه ته 100% ته ضرور دی یعنی 100% دا ته required دی چې دا دواړه به ته چیرته راولي دې ځای کې به راولي ګوره د دې دواړو لاندې پرابلم راغی کلیر ده زه به دواړه یو ځای هم کار وکړم درته مثلا زه راځم ورته یم دلته د interrupted exception لپاره موږ څه شی استعمالو thread صحیح ده کنه thread dot sleep استعمالو thread.sleep او دلته زه ورته یم چې for example 300 ملي سکند یعنی 3 سکنډه باید صبر وکړي بیا هغې نه پس ته باید پروګرام رن شي صحیح دی دا خیر دا وروسته روان تھریډینګ بیا دا شی وایو اوس دلته اگزامپل دی دا ګوره دې نه پرابلم ختم شو دی دې نه هغه لاین لاړه بل فایل ناٹ فاوند فور ایگزامپل زه کولی شم چې دلته واخلم انپوټ سټریم دا تاسو وګورئ موږ دلته ما سره چې دی فایل انپوټ سټریم فایل از اکول ټو نیو فایل انپوټ سټریم دی نو زه دلته راشم ورته یم چې file input stream file او زه بل ترشم new file input stream به زه واخلم او دلته ورته یم چې ماته khan.txt راته پیدا کړه صحیح دی دا تاسو وګورئ موږ کړو دا دواړه دلته راغله نو اوس تاسو وګورئ د دې پروګرام نه ایرر ختم شو دا وګورئ پروګرام نه ایرر او زه بل ورته یم چې exception handle for example زه ورته یم چې paste او دلته ورته یم چې exception handle دا میسج دی راکړي زه دا رن کوم دا ګورئ 3 سکنډه انتظار کوي 3 سکنډه پس زما پروګرام رن کیږي او ته وایي exception handle خو کچې ته فرض مثال د دې ځینې زه دا یو ختم کوم یا دا ختم کوم یا دا for example کما دا ختم کړ نو دا اوس error د پروګرام بس نه رن کیږي بخیر رن کیږي نه دا وایي چې دا زر کو دا بدلته 100% مست ده صحیح ده نو کدا کزه د دې نه ختمومه نو دلته بیا دا پرابلم ورکړي چې نه دا 100% مست ده نو دا موږ سره چې ده case 2 دا موږ سره شو case 2 صحیح ده کنه نو دا ما سره case 2 شو زه بدلته دا کومنت کوم صحیح ده case 1 شو دا case 2 ده case 1 دوباره دلته for example try دا اوس ور دوړه زه ته کمپیر کوم try دلته بزراشه مرتبه چې system dot out dot println ما ته واخلا څه شي 10 divide by 0 صحیح ده او دا یو exception دی او بل exception ما سره چره که راشه اول مخکله دینه چې دا واخلم صحیح ده کنه مخکله دینه چې زه دا واخلم اول بزراشم کیچ ورته جوړ کوم ورته هم زه دوه exception handle کوم یو ما سره arithmetic exception دی او pipe او هغه نه پس ما سره کوم exception دی د null pointer exception دی صحیح ده نو زه ورته یم چې ماته null pointer exception null pointer exception او ای دا تاسو وګورئ موږ دا دی قوس شو دا ګورئ پرابلم نشته دی دا ګورئ دلته بیخي شته دی نه exceptions دلته راغلي نه دي خو بیا هم دلته پرابلم نشته دی فور ایگزامپل زه ورته یم چې دا اول ماته واخله دا یو او هغې نه پس فور ایگزامپل زه ورته یم چې int دوباره به کار وکړم int او is equal to null صحیح دی null او زه اوس ورته وایم چې ماته څه وکړه ماته run کسه print کا ماته یا int x is equal to a dot length دا اوس یو پرابلم دی کلیر د a dot length زه به اوس ورته یم چې ماته دا به کاپي واخلم او دلته به دا پیسټ کړم ورته یم چې اوس ماته x شو کا صحیح دی نو دا اوس دواړه یو error دی دا زه رن کوم ملګرو دا ګورئ هیڅ پرابلم نشته دی کې پرابلم نشته دا 3 سکنډه صبر کوي صحیح دی زه به دا ورته وایم چې exception handle case 2 د دې به زه کاپي واخلم دلته به واچوم کاپي بره به دلته واچوم چې case 1 صحیح دی نو دا ما سره د pipe case 1 دی دا ګورئ case 1 رن شو اوس 3 سکنډه صبر کوي هغې نه پس case 2 رن کېږي ځکه دلته ستا پروګرام 3 سکنډه سلیپ کېږي سمه نمبر دوباره رن کوم دا ګورئ ډایرکټ case 1 حل شو هغې نه پس case 2 صحیح دی فرق چې دی د case 1 case 2 چې دلته کوم چېرته اکسس کوي دا باید چې دلته موجود وي دا باید چې دلته موجود نه وي موجود وي خو که چېرته فور ایگزامپل نه وي موجود بیا پرابلم نشته دی سمه دی او دلته څه شی دی دلته باید چې 100% موجود وي کلیر دی دا ما سره څه زه به دلته دا یو ختم کړم
دلته ايرور ده که زه د ځینې یو ختموم نو دلته ايرور نشته ده دا دواړه فرق دی نو ملګرو دا موږ سره د pipe symbol and exception handling in a lot of details so please که تر اوسه پورې تاسو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیوز حتما خپل ملګرو سره شیر کړئ او زنده باد افغانستان تل دې وي افغانستان